بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمند حضرت عروه رضی الله عنه فرمایي چې مو د ابن العاص رضی الله عنه نه پوښتنه وکړله چې ته خو د نبي علیه الصلاة والسلام سره وخت تېر کړی دی او ته مو ته لږ حالات وایه د رسول الله مبارک علیه السلام مکي دور څرنګه و. در ورته وویلل چې نبي علیه الصلاة والسلام یوه ورځ په حتیم شه په لمانځه باندې الله ته ویلوړ دی. عقبه بن ابي معیط راغی د رسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام غوړه مبارکه ته یې رسی وروچوله یا پړی ورو یا یې ټکری وروچو. نبي علیه الصلاة والسلام یې څر طرف ته دګوه د لمونځه نه رنسکور کړ او دغرانګې نبي علیه السلام یې دګوه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په شرم منډه کړل، ورته ویې اتقتلون رجلا ان یقول ربي الله. آیا ای عقبه بن ابي معیط شرمېدل یا ته داسې سړی قتل کوې چې دی ته یې چې الله یو ومني، نشته معبود، دا بتون نه دی الله، دا خدایون نه دی، اصل خدای الله دی. نور قدرمند نبی علیه الصلاة والسلام حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ځنې خلوص کړ. نبی علیه السلام غونه درونه سړي ته قوم خاندان قبیله یې لرله، ډېره ننګیالۍ قبیله وه، داسې هر قسم قوم نه و، بني هاشم وي. قدرمند او ډېر عجیبه پاک دامنه ژوند په مکه مکرمه کې رسول الله مبارک تېر کړی دی. ولیکوننا شریف، ولیکوننا صحیح، ولیکوننا صادق، ولیکوننا امین. قدرمند دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفات وي. داسې سړي ته د خبیث خلکې، داسې سړي ته رسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام ته خلکې لوس وراچول. قدرمند الله پاک جل شانه ده د ګستاخي نه وساتي. الله پاک جل شانه ده د دشمنات د صحابه کرام د هرنګې الله پاک جل شانه د دین څوک هم چار کوي، الله پاک د دشمنات نه وساتي. وما علینا الا